د ایم ان ای شیر اکبر خان پرزین شیر اکبر خان ایڈوکیٹ د اوورسیز پاکستانیانو مسلې حل کول او دغه اوورسیز پاکستانیان په عزت سره خپل ملتا راوستل د وخت ضرورت ګرځولې دي. خو د بعضې مخالفینو سیاسي جماعتونو د مشرانو د طرفه په حکومت بې ځایه ټکونه رد کړي دي او ویلي دي چې نن هغه سیاسي خلک د پاکستان تحریک انصاف په حکومت ټکونه کوي چا چې په خپل حکومتونو کې د کرپشن کولو نه علاوه هیڅ کار نه دی کړی. د حکومت نه مخکې د دغه ممبرانو څه وسایل نو، خو 15 کاله وروسته دغه ممبران نن د غټو ګاډو او غټو بنګلو مالکان دي. د شیر اکبر د وینا مطابق ایم ان ای شیر اکبر خان د اوورسیز پاکستانیانو د مسلو د حل لپاره د زلپې بخاري او د نورو اعلی چارواکو سره ملاقاتونه کړي دي او په قومي اسمبلۍ کې د هغوی اواز جوړ شوی دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو لومبې خو ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو رالی او په دې موجوده حالاتو باندې تاسو انټرویو کوئ او کم سونو اوورسیز کې رونه یغې ته د اختر مبارکي ورکوم. واقعی په دې ټایم کې یو ډېر لوی غټ بحران دی او ټول دنیا کې د جازونو چې کم ترانسپورټیشن دی هغه بند دی. صرف پاکستان دی چې هغې خپل پی آی اے کلاو کړی ده. پی آی اے جازونه ډېر زیات کم دي. زموږ سره په کویت، دوبی، شارجه، سعودي او دا سونه خلیجی سټیټس چې دي په دې کې، په انګلینډ کې، په امریکا کې، په ملیشیا کې او په ملیشیا او سعودي او دوبی کې ډېر زیات خلک دی. ځکه چې زما سره کم رابطې کی نو کم رجسٹریشن چې شوی په هر ملک کې نو د 80,000 نه اباب کسان دي چې واپس راځي. نو په دې ټایم کې یو ډېر لوی هنګامي صورتحال دی. خو بیګا دی پای باندې به مرکزی حکومت پریس کانفرنس کی چې والله علم چې په څه طریقه شوی دی. نو سعودي ایئرلاین هم کولو شوی دی د پاکستان دپاره، بل یو ایئرلاین هم کولو شوی دی. نو دا د یوازې د پی آی اے بس نه، د خلکو غوسه په ځای ده، بالکل جایز ده. هلته مسلې دي خلکو ته، خلک بند په کمرو کې ناست دی. خو د حکومت سره هم څه وسایل نشته چې ستا سره 20-25 جازو نه او پای کې د 200 پورې کسان راځي. نو ته به 70,000 کسان چې ته نمبر راولي، یو یو ملتزی، بل بل ملتزی، بل بل ملتزی، واقعی حکومت ته ګرانه ده. او دیخوا خلکو ته هم مشکلات دي. نو زما په خیال پرائم منسٹر صاحب خبره کړې ده سعودي ایئرلاین هم کولو شوی دی، ځکه بیګا یو لسټ راغلی دی چې پای کې سعودي ته، دوبی ته او مختلف جازونه کولو شوي دي. نو انشاءالله د ملیشیا رونو ته او دوبی کې چې څونه زموږ ورسیز دي، تاسو زموږ د دې ملک اساس ہے، تاسو زموږ رونه، ستاسو په وجه زموږ د بنیر اکانمي، زموږ ځمکې، زموږ کاروبارونه چلیږي. نو تاسو داسې نه یې چې تاسو موږ خوشی پرېښی. مینې صاحب دې سختو حالاتو کې درې پیرې د غلام سرور سره ملاقات کړی، په دې بحوله باندې زلپی بخاري سره هغه او ریاض خان ملاقات کړی دی، شاه محمود قریشی سره هغه ملاقات کړی دی. او تقریبا ډېر غټ کابو موږ حاصل کړی دی. خو خلک ډېر زیات دی، را روان دی. دا نه ده چې زمونږ د بونیر خلک پکې پاتې دي. خو لومبي کرایټیریا پای کې دا و چې کم نه جوړ دي او کم په ویزټ خلک دي، دا به اپس پرایورټي و چې دا به روباسي. لا هغې نه بعد به دا نور دغه کوي. نو انشاءالله ډېر زر به دا خلک راشي خپلو علاقو ته. او دا وبا چې دا نو دا یوازې په پاکستان کې عمران خان نه راوستي. او زه د ډېر افسوس سره وایم چې کم نام نهاد لیډران دي، کم چې دا ملک تباه کړی دی، کمو چې ټیکې اغستې دي، کم چې د دې بونیر تباهه کړی دی، کمو چې مخکې د روپۍ درک نه لګېدو نن هغه په پراډوګانو په دې کې ګرځي او هغې نن راځي. او داسې یو غلط تاثر ورکوي چې حکومت دا چل دی، حکومت دا چل دی. بالکل داسې نه ده. زموږ د ملیشیا د رونو سره په رابطه کې یو، هلته زموږ چې څونه ملګري دي مالدار، هغې ته مونږ وایي تاسو د خپلو ملګرو مدد وکړئ، تاسو خپل لغو کوئ. خو بهرحال یو لوډ دی خامخا. یو کیپیسیټی دا ده چې ستا سره کسان په ګاډي کې کم راتلی شي نو او ستا سره سورلۍ ډېرې زیاتې نو تر څو پورې چې دا نور جازونه نه کولو شي، انشاءالله چې دا به کولو شي. اوس یو دا یو داسې وبا ده چې دا د دې د ختمېدو سره امکان نشته. او الله زموږ ملک بچ ساتلی دی او زه به دا دعا کوم چې دغه شانتې بچ وساتلی شي. او مسافر رونه زموږ په ډېر تکلیف کې دي او انشاءالله ډېر زر به په دې باندې مونږ قابو حاصل کړو. شیر خان دارا دعا یا چې د پی ټی آی په ګورمنټ کې د اوورسیز پاکستانیانو د کردار نه انکار نشي کېدی. نن دغه اوورسیز پاکستانیانو متعلق چې کوم زموږ مرکزی وزیر دی غلام سرور آج چې کوم سټیټمنټ ورکړی دی، آیا دا په دې وخت کې مناسب و؟ دا بالکل دا سټیټمنټ چې دی دا بالکل په غلط انداز کې پیش کړی شوی دی. او دا چا پیش کړی دی؟ دا هغه
کم نام نهاد پولیٹیکل چې تر اوسه پورې ورکو ما ته په دې بنیر کې دې اکټیویټیز وخیا په دې حالاتو کې دې چرته په بنیر کې یو ځای ته تللی دي یو سینټر ته تللی دي د پولیس خواله تللی دي د کم لوکل ایڈمنسٹریشن دے زمونږ د هغې خواله تللی دي ورکو اوس اکدم را پاسېدو دا هغه سټیټمنټ ډېر غلط پیش کړی شوی دی او غلط په طریقه باندې دی پیش کړي او دا هغه د سټیټمنټ هرگز دا مطلب نو چې هغه ملنډه کړې ده یا دغه کړی دی هغه صرف دا ویلي چې زمونږ سره بل هلک حل نشته نو چې څوک صبر نه کوي نو راتلو ته ټکټ ته صبر نه کوي نو مهرباني دي وکړي هغه دې ایثار شي او دا خو موږ بار بار ریکویسټ کړو چې یاره یو سړی په لاک او په دوه لکه روپۍ ټکټ لی نو مهرباني وکړي دا حالات په پاکستان کې هم داسې حالات دي که یوازې دا نه ده چې د دې ځای خلک دا دغه کوي چې دا عمران خان ناوستی دی ولې په دوبۍ کې عمران خان ناوستو په چین کې عمران خان ناوستو په ایران کې عمران خان ناوستو په دې نور ملکونو کې خو دا یو وبا ده په ټوله دنیا کې ده نو دغه کم سټیټمنټ چې دی دا خلک یې غلط پیش کړي داسې هیڅ خبره نشته د عمران خان او د پی ټی آی ورکر چې د بار اوورسیز سونه خیال ساتي په یې کې تاسو کتی شئ کوم عزت چې اوورسیز ته نن میلاو دی په دې اویا کاله کې درته په پاک اوورسیز له چا ورکړی دا صرف د عمران خان او د پی ټی آی د وجه شوی دی نو دا هغه چې دا کم سټیټمنټ پیش کیږي دا چې سو کال پولیټیشین دي ځان ته وایي چې کم ورکو په موجوده حالاتو کې په سخته کې ورکو اوس چې راته شو نو راپاسېدو اوورسیز دي ته رایاد شو نو دغه سټیټمنټ هغې غلط پیش کړي د دې سټیټمنټ غلط داسې هرګز داسې مطلب نو چې اوورسیز ته په دې کې څه نقصان ورسیږي.